مارکیټ ته نوې فراډ راغله ملګرو زر تر زر ته ځان خبر کې وې د فراډ نه ځان وساتې اس نه چې د فراډ شکار شي کین تاسو بیا خبر هم نه وي او پولیس وي تاسو سره چې کور نه مو وړي به ګونه تاسو ته هیڅ قسم څه پاتې نه وي نوې ګونګار وو او پولیس وي تاسو وړي نسیمو گرفتارای مو او جیل ته کوي مو تاسو لا به سخت سزا یې کوي جرم نه خلی قید ور باندې کوي تاسو به خبر هم نه وو تاسو راوي داسې کار کوي تاسو چیرې د فراډ نه خبر نه وو نظم ته خبروم دا ویډیو است اپلیکوم د تاسو ټولو ملګرو سره شیر کړئ ټولو ملګرو ته فائدہ ورسیږي اس نه چې په فراډ کې څوک راګیر شي نو زه تاسو سره دغه ویډیو کلیپ شیر کوم چې تاسو د فراډیانو په جال کې ګیر نشئ تاسو د فراډیانو نه بچ شو او تاسو مخکې ملګرو سره شیر کړئ ټولو ملګرو ته فائدہ ورسیږي ډیر یو عجیب قسم فراډ مارکیټ ته راغلی تاسو د ویډیو کلیپ وګورئ بیا د هغه نه بعد خبرې اترې کوو دا د پولیس ایس پی د خولې وینا یو نوی فراډ راوته دی دا سه خلق کو کی چې کم چې ډیکوټیز دی لکه کم ډاکوان دی یا مطلب دی چې اچانه ماشوم و تختی سړی و تختی گاڑے و تختی او یا دشتګرد مطلب دی چې په دغه باندې خپل فنډینګ کوي خپل کسانو ته دغه طریقه کار څنګه دی وسنګ کوي او پای کی زمو ساده لو او غریب خلق څنګه لاسو کی راځي یا او د دې مین ټارګټ چې دی د دکانداران دی دا ایجنسیانو والا دی کم چې دا سیمټ وغیرہ یا داسې ماربلو والا یا داسې ایجنسیانی دا دی ټارګټ وی دوی لاړ شي یو سړی به لاړ شي په ګاډي کې او بس بهترینه ټوډي به ورسره او یو ځان سره به یو منشي هم ورسره دغه سره به خپله هغه به ورسره ډایري به ورسره هغه ډایري نه سره ډایري به د سپین کاټن کې راکوشي ستا دکان ته به راشي په خیرالۍ به ورسره کې ته یو شربت هم وڅکې یو ګیلاس بیا به راته وایي یاره زه ماربل علمه یا مطلب دی فرنیچر علمه یا هر څه چې ستا دکان ته کې چې سلسنیټری سامان دی چې څه شی نو دوی به تا نه د یو لاکو سودا وکړي چې د یو لاکو سودا به نه وکړي نو بیا به تاته وایي چې وروره څونه پیسې شوې لاکھ روپۍ تا د منشي ته به پیسې راواله نو هغه به دغه دی د منشي به چې کوم دی دغه وکړي هغه منشي به تاسو ته چې کوم دی راشي نو هغه ته به وایي چې الکه ورکه لاکھ روپۍ نو مرشی چې کله ډایری تلاش کی او خان پیسې خو پاتې شوي دي نو وی بیا نو دا به دغه ته وایي چې وروره ستا سره بینک اکاؤنٹ راکړه اکاؤنٹ ته بینک ووایه هلکه ټلیفون وکړه پلان کې ته چې آنلاین وته وکړه شابه فوراً منیجر ته ټلیفون وکړه نو دا ساده سړی دی دا بوله ټلیفون دغه ورکي نو موبایل منډه کې خور شوی دا شی کې نو هغې به والا د لاکو په ځای باندې اکاؤنٹ ته کروڑ روپۍ راولېږي نو چې کله کروڑ روپۍ راشي نو دا خو سامان اوچت کو د لاکو روپو سودا خو واغېسته و سړی ورالې راته نو یو سیپر سی وایي سر پکې سړی مازغه کار ونه کړي او ځینې پکې داسې چې مړه وایي راشه ډېر شیا ډېر راغې زه کېدی شي ډېرې ورسرې نیمه ګنټه بعد با سړی واپس راشي وایي وروره وایي یاره سوري خپه نه شي وایي زما هغه منیجر غلطي کړې ده تا ته لاکو په ځای کروڑ روپۍ رالېږلي دي ته به چې خپل اکاؤنټ چک کړې خبرې چا کروڑ روپۍ نو بیا به ته څه وې بیا به ته وایي چې یاره د پیسې راشه ته د مهرباني وکړې د پیسې ما راکړه یار نو دی به تاته داسې نه وایي چې ما ته پلان کی اکاؤنٹ ته دی به تاته بیا وایي چې بایي دا پیسې ما ته راکړه نقدې راکړه زما په کار دي نو دلته به سره مونږ سادهګان پښتانه به ورسره ښه بینک ته لاړ شو مزیدار او پیسې به راوباسو او ولا بیا ورکړو نو چې کله پیسې ورکړو نو بس 24 ګنټې کې دننه دننه پولیس تا کور ته به راورسي او تا به اریسټ کړي ته به وایي چې بایي زه دې په څه اریسټ کړم زه به ته چې پرون تاله کروڑ روپۍ راغلي ته خبرې دا روپۍ دسه دي ته به وایي چې نه زه به یم چې دا خو پلان کی ماشوم تختولی او کروڑ روپۍ غوښتې د هغه نه او هغه ولا بینک اکاؤنٹ ورکړه ستا د اکاؤنٹ یې ورکړه تا په پیسې راوستې نو زه خو د اکاؤنٹ ورا سره زما کار دی زما خو د سړي سره کار نه ته ګیر شوې نو بیا هم بس جیل کې بیا پرې وځه داسې به مطلب دا چې یو هغه به طریقه کار دی چې په دې باندې به دا فراډ روان دی او ډېرو خلکو سره وشو همالګرو تاسو د ایس پی سیف خبرې واورېدلې د پخپله یو چې دغه شان د کار د خلکو سره وشو دغه شان د فراډ روان دی نو داسې فراډ نه ځان وساتو کې تاسو به خبر هم نه وو په داسې جال کې راګیر وو او بې ګناه وې تاسو جیل تاسو پکې جیل وې پکې تیراوو جرمانه وې نه اخلي ذلیله کېږو پکې سزا وې لپ کېر کېدی شي تاسو ځان صفه کوو صفه کوو نو تورې نورې ور باندې تیرې وي نو دا فراډ نه ځان وساتو او چې په هیڅ هم اعتبار نه کې چې داسې خبرې ته کې چیرې تا په اکاؤنٹ باندې موږ پیسې چې کم دی راغوړي بهر ملک نه یا د یغ ملک نه یا څوک ملګری را لګي ما بینک اکاؤنٹ نشته وي ته اکاؤنٹ ته پاوندې لرسنټ کوي ناشنا کس نه پیژنو نو بالکل چې داسې اعتبار په ونه کو چې دا ایس پی سیف چې کوم خبره وو کده ډېر خبره وو کده پدہ کې مونږ ته څه پر ډېر غټه फायदा وو او کچره پدہ خبرو باندې مونږ ته څه عمل ونه کړو دا دې انجام چې راکم ایس پی سیف ویل ولګرو مو ته سره دا
معلومات شیر کړ تاسو مخکې ټول ملګرو سره شیر کړو چې ټول ملګري خبر شي او د افراد نه او د افرادیانو د جال نه بچ شي. ډیره مننه، والسلام.